Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum listener and viewers. Virtual channel online bondi new lectures رأيتوا से بخدمات के हाजिर यम नन मुसरकुम नवे टॉपिक दे आगादाद है Microsoft PowerPoint presentation د چی اپلیکیشنز د چی د پاره چی پرپز د پاره استعماليږي دا هو خلق زیاده تر خلق یوز کوي خپل پریزنټیشن د پاره لکه مثلا ته چې ته لوډ شي ته خپل پریزنټیشنز کوي ته پریزنټیشن د پاره زیاده تر دا یوز کوای شي لکه د کی هر یو ټاپک باندې ته یو پریزنټیشن تیرای او د کی خپل ټاپک تیروای شو پریزنټیشن دی باندې کیدای شي ایدی اول کې موږ مختلف انوایرنمنت ایدی انوایرنمنت انداز شي ټایټل ور دا موږ سره کنټرول بٹنز کې مینیمایز میکسیمایز ریسټور اور مغا دی کوئک ایکسس ټول ور ده آفیس بٹن ده د موږ سره ریبن ده او دی باندې ټیبز سره دي شپږ وو ټیبز دی باندې دي موږ سره کوم ټیبز دي د ټیبز کې ټول اف دي او اون کله کېږي چې کله موږ دینا سلاید و خو سلاید نه بعد کې د موږ سره نیو سلاید نه بعد کې اون کېږي اوس که سودا څه مو څنګه جوړ کو اول سلاید څخه کله مستور خلو هم ترو هم نه بعد کې نیو سلاید ته موږ کله رو شو نیو سلاید کې تو سره اول کې دلته د سره د ټایټل سلاید اور ټایټل اینڈ کنټینټ سلاید د تو سره کنټینټ سلاید دی سیکشن هیډر دی هیډر ته خالی او ټو کنټینټس خالی او کمپریشنز خالی چې موږ سره کوم کمپیریزنز ته کوي دو شو کمپیریزن دا څه کوي ټایټل اونلی کوي هغه نه بعد کې بلانک پیج خالی ومثل content with a captions خالی اور picture with a captions خالی اور picture اوس مخلو اول کې مثلا دا سلاید صحیح ده کله د سلاید شروع کوم سلاید کې اول کې ز ویلکم ز لیکم یو د فرست سلاید لیکم یو اباوت ایجوکیشن لیکم لکه اول کې مسره هوم ده هوم کې تو سی پیج سال دلې ده بروش او پرینټر فارمیٹ پرنٹر مالې د لې کاپی کټ پیسټ وغیرہ د شونه ایزی دی لکه ته یو شی کاپی پیسټ کوي د تو سیدا کړی دی د ایزی خبره ده کته یو سلاید دی کې بلانک سلاید چې بلانک چای کا ډوپلیکیټ selected style دی ډوپلیکیټ وبو سیدی نه ته ډوپلیکیټ کوای شي اور د کی مسره سلاید فرام آوټلاین نه بهر نه تخلی یا مثلا ریوز کوي دوباره سلاید دوباره ریوز کوي د کی مسره دا شونه دی اول کې دی دلته لی اوټس کې به مغه شونه دی چې کوم سلاید سره لی اوټ سره خلو دا مخستای شو دینه بعد کې ریسیټ کوي ته ریسیټ کوای شي دا کسنه دی کې د مسره کوم ایدی سیټینګز کیږي I think so دګي مسره دا کوم د ریسیټینګ ته کوي دا تو ریسیټ کو هغه نه بعد کې تو دی باندې کلیک وکړو د مسره ریسیټ شو نه کوي ډیلیټ سلاید کوي ډیلیټ سلاید دی جو نه کوای شي لکه ته سلاید سلیکټ ده سلاید نه بعد کې دا ټول سپیسیفیک آرډرز تو سره دی جو کې در سره دی فونټ وغیرہ ایدی بولډ کوي ټالی کوي انډرلاین وغیرہ دا ټول ایزی دی خو رسو مو صرف دلته پیراګرافز ته رسو پیراګرافز کې چې شی دي څه کله ته پیراګرافز کوم طرف ته اړوي دی کې اول کې ایدی ډایرکشنز دي هوریزونټلی ته کوي هوریزونټلی کوای شي که ورټیکلی کوي ورټیکلی کوای شي نو ته هر یو تر کې سره د سی کنورټ کوای شي خود مو سره څه کله سپیسیفیک ریکوایرډ یو شای دی هغه تر کې سره مو کنورټ کوو لکه دینه بعد کې مو سره بل چې دی الاینمنت ټیکسټ دی او ټاپ غوړي دا مثلا ټاپ کوي هغه نه بعد کې میډل دی میډل کوي هغه نه بعد کې مو سره بل چې دی او دینه بعد کې دې ته پاره ته یو دی جو نه شیپ راخلی لکه بیسکس کوم اوټس دی نه بعد کې ته کوم دی د لپاره چې اری وته تلوټ سو کوم ته تخو برخېدو یو مو کوم سمارټ آرټس گرافیکس دی سمارټ آرټس گرافیک کې لیست ده دی کې مسره اول دی اول کې مسره دی کې آل گروپس دی آل گروپ کې مکمل لیست اویلیبل دی دینه بعد کې مسره لیست ده لیست کې مسره مکمل ډیټیل دی فارمیټینګ دسی اویلیبل وی اور مسره پروسیس ده پروسیسز کې تو سره دسی وی اور سرکل کې تو سره مکمل لاشه وی اور مسرا هیرارکی کې مسرا مختلف سرکل ډیویژنز کې دا مختلف هر یو شی په خپل نماوي څه شو کنټینیوس سرکل یو مختلف قسم ته هیرارکی کې مثلا دا شی ریلیشنشپ کې دسی کمیټرکس کې دسی پیرامډ کې مسرا هر یو شی کې تو سوي اول کې دا تو سره دی جو کې وی اول نه بعد کې تر شي دا ټول تو سره په وځي یا اویلیبل وي کوم یو باندې ته کلیک کوي کوم هیډینګ څخه لغه نه بعد کې ته کلیک کا جسټ ون اوکی کا دا به دیږي کې سلیکټ شي دي سره ریلیټډ به تو سره بل راشي کنټرول زد خو زه دلته سلیکټ نه کوم جسټ ون خیامي
دینا بعد کې موږ سره دای دی ډراینګ پینټینګز دي کوم ډراینګز کوي هغه نه بعد کې ته یو ډراینګز راخلي مثلا ته دلته ډراینګز راخو سو دلته ډرا کوي هغه نه بعد کې ته مثلا د سي ایرو راخلي ایرو شیپ چینج کوي دینا بعد کې دی فارمیټینګ سره شي دی فارمیټینګ سره ریلیټډ کې تو سره مختلف قسم ته ټولز هغه فارمیټینګ اویلیبل دي خو موږ صرف او صرف دغه کار کوو سم سره دی ولا فارمیټینګ دا اول کې مو هوم کې لګیایو بل چې تنا ارینجمنٹ کې دی ارینجمنٹ کې دا ټول تاسو لیدلې دي فرنٹ ټو بیک وغیرہ دا شونه دوی ایزی دي هغه نه بعد کې دی کویک سټایلز دي سیدی سټایل دي تی سټایل دي د جنا راخلي کویک سټایل دي د پاره ته کله سټایل جوړای د سیو سټایل له یو سټایل باندې کلیک وکړه سره تو سره یو سټایل دي چې اویلیبل شي دی شیډینګ دی شیپ شیډینګ دی شیډینګ مو ډیټیل څه ویډیو ګریډینټ دی ګریډینټ نه بعد کې ټیکسچرز دی ټیکسچرز نه بعد کې ته کوم شای چینج کړئ هغه نه بعد کې سپیسیفیک کوم کلر ته خاص شو بعد دي نه کوي شي شیپ آوټلاین دی آوټلاین ته بهر کوم دا بارډر دی بارډر دي نه چینج کړئ دا بارډر دي نه چینج کا دینه بعد کې سره شیپ افیکټس دي کوم ته د شیپ افیکټس ور کوي او د پریسیټس دي پریسیټس کې سره د مختلف قسم ته هر شیپ دی څه بیک گراوند کې د کسي چینج کیږي شیډو دی شیډو سره ریلیټډ ته غوړي دي شیډو بیک گراوند تر چی ګلو دی ګلو ته غوړي مثلا د ګلو ور کې مثلا دي د ماده ګلو ور کا غنه بعد کې سره دي د نور شیپس دي شیډ افیکټس لکه ها نو دې طریقې سره دا کسي افیکټس دي چې نه دا چینج کوي شو دا هر یو څه کسي دي چې نه چینج شو د څه طریقې سره دا جوړ شو ایجوکیشن سکیل نو مثلا نو ډیزاین کو دي چې کریټ کو نه بعد کې بهر څخه کلیک وکي ایجوکیشن د څه طریقې سره ولیکای شي کله یو بهترین افیکټ شو دي چې کوم افیکټس دلته کریټ شو دا شی ته ویر کو هغه نه بعد کې ته دی باندې بولډ ایټالیک انډرلاین وغیرہ هغه د جون ته سکړی دي او ایزی خبره دی هغه صرف دلته چې نشته خو یو پاوند څخه جوړای هغه نه بعد کې پاوند ور کا دینه بعد کې ته مثلا کوم پاوند دی یو پاوند ور کا سپیسیفیک هغه به کې چینج شي صحیح شو نو د دې کې انسایډ کې دی اول کې دا دینه بعد کې مسره کوم ایدي شیپس دي دا باولز 3D افیکټس کې دا نه اپلای شو دینه بعد کې دا اپلای کوي نه بعد کې دا کوي کوم یو څه کوي سپیسیفیک کوم شیپ تړای هغه نه بعد دلته کلیک وکړه دا به تاسو وشي پوینټ ریپلیس سلیکټ دا ایزی دي نو مکړی دي دینه بعد کې مسره بل چې دی انسرټ تر شو انسرټ کې ټیبل دی تو یو ټیبل ډرا کوي ټیبل څنګه ډرا کیږي کنټرول اینڈ سره یو زی دی شیپ تخیری هغه تر ټیبل له کوال کې ټیبل ته ډرا کوي زرو هم ته هم نه بعد کې مې یو سلاید واخستو سلاید خلم دینه بعد کې اول کې ټیبل له دل زوی کیا دی دی انسرټ کیا تو صدر سره کدل ته تکلیک وکي صورت ټیبل د ډرا کوي د سیا ډرا کوي مثلا دلته ته ډرا کې د زوی کې نمبر اف کالمز دي نمبر اف روز دي صورت خلی د صدر کې سره تکوای شي دوه طریقو سره تکوای شي کدی کې ته څه ډیټا لیکي او ټیبل ډیټا ده دلته ته کلیک وکړو مثلا دا صورت ډیټا ده ته ریکوایرډ دی یو ډرا د نه انسرټ ټیبل دی نه کوي شي خلک مثلا هر طریقې سره کوي شي د طریقې سره هم سره د یو شیپ اویلیبل دی کې کلیک اډ ټو ټیکست دی باندې مو کلیک وکړو 5 کالمز دي 2 روز دي هغه نه بعد کې خپل ریکوایرمنټس په مطابق زتاوي شي لکه مثلا دلته تو چالو اور سیریل نمبرز دی هغه نه بعد کې سټوډنټس نیم دی اور مثلا فادرز और नेम दी مثلا دا مثلا क्लास थे सेक्शन दे या रिमार्क्स द क्लास थे क्लासेस دا مثلا रिमार्क्स इन बाद के तो सकला टैब वाई और इंटर सरा टैब सरा तो सरा सूर स्पेसिफिक का हो जाती है और बाद के तो टैब सरा इंक्रीज का वास्ता टेबल तो दिखता क्रिएट को सही शो مثلا कि مثلا مو करो स्टॉप योर स्टूडेंट सर्कल स्टूडेंट्स और डिटेल योर स्टूडेंट डाटा दामो दिजो की रावली कला जो नबात की तस्काई आवा पिक्चर इंसर्ट कई क्लिप इंसर्ट कई शेप इंसर्ट कई और लिंक्स जुड़ाई लिंक्स आ जुड़ेगी लिंक्स आ तो सी आवाज़ की वीडियो दी हो बाहर और दिल तबला होने की वेट टच को अगना बात के टेक्स्ट है
لکه دینه بعد کې نو سره شیپس دي شیپس تاسو لیدلي دي کوم شیپس سره خالي شیپس راوخه دلته ډرو کنه څه دوه څه خبره نشته دوه ایزي خبره ده سمارټ آرټس سره روغي اوس مو خل لا ټول سمارټ آرټس دلته اویلیبل دي تو سمارټ آرټس باندې کلیک کوي تو یو دي زونه کلیک دو کو جست ون اوکے د باندې کلیک وکړو اوس کې مثلا ته ټیکس وغیرہ څه لیکي مثلا نامو کې لیکي صادق دا مثلا صادق شو دینه بعد کې تبدیل کې بلا کواشي انټر کواشي هغه نه بعد کې ټیب سره بل تلوړي یو ټیب نه بعد کې تو کسي هر یو ټیب سره تبل تلاشي هغه نه بعد کې څه جمع کوي نه سره اسد شو کی سپیسیفک نامې لیکي هغه نه بعد کې ټیب سره تو سره جمپینګ کی که دوباره کلیک کوي بل ودا کوي مثلا گلزار شو تو ته کوم شی په کوري مغاشه ته کې هاتي شو نه بعد کې راته کلیک کوو مثلا بشیر شو دا ویډیو مو سره دلته اختتام پذیر کیږي. اجازه غواړو. اوکې، الله حافظ.